خنزیر په باره کې علما دا لیکي چې د ده په دې غوښه کې نور ډېر نقصانات دي. یو خو دا دی چې دې په حیواناتو کې په دیوسۍ پښتو کې ورته دوسي وایي، په هغې ډېر مشهور دی. د الله په مخلوقاتو کې دوه مخلوقه دي چې نارینه بل نارینه سره غلط عمل کوي، یو انسان او دویم خنزیر دی. انسان اشرف المخلوقات او خنزیر اخبث المخلوقات، په ټولو کې ډېر خبیثه ده. کې دغه ګندګي ده. طبیبانو په دې زمانه کې اوس میډیکل والا چې کوم تحقیقونه دي هغوی دا لیکي چې د ده د غوښې خوړلو مضرات نقصانات ډېر زیات دي. دا غوښه د خنزیر چې څوک خوري په خیټه کې یو چینجی پیدا کیږي، د هغه چینجی د وجې نه د ده په بدن کې ډېرې بیماری پیدا شي.